شهرستان په نوم یو کتاب دی ما د پنتون په دوره کې را کړی و په 5م سیم کې. ډېره موده مې همداسې وقفه یو کله مسلسل کار ورباندې کړی تر اوسه پورې. دا یو کتاب دی چې صرف د شعر په اړه بحث کوي او بیا په څنګ کې د عملي نقد هم دی پکې چې مثلا کله چې موږ په شاعرۍ باندې خبرې کوو چې دا شعر ښه دی او دغه شعر نه دی ښه یا په دې کې د شعر نه هنر او شعریت زیات دی، دا به څنګه تحلیلوو په کومو معیارونو. دغه معیارونه هم پکې تشریح شوي او د لا ښې زده کړې دپاره عملاً هم بېلګې ورکړل شوي او دغه ښه او متوسط یا مبتذل شعر عملاً سره بیل شوي. نو زه فکر کوم چې دغه کتاب د شعر د هغو مینوالو دپاره چې یا نوې شاعري شروع کړي او یا شاعران دي خو د شعر په برخه کې ډېره مطالعه نه دی کړې یا د شعر په باریکیو ډېر نه پوهېږي خو شاعري کوي، د هغوی سره به مرسته وکړي. او ما لیکلی هم په همدې نیت و په کندهار کې یو وخت کې چې زه اوسېدم د پوهنتون په وخت کې هغلته موږ د شعر پېژندنې یو کورس پروګرام جوړ کړی و ځوانو ملګرو ته. بیا دا مې د لیکچر نوټ په شکل هغوی ته لیکلی و، بیا یوه برخه ما هغوی ته تدریس کړې وه یا مې ورکړې وه هغوی ملګرو بیا ټلیفونونه کول چې دا تکمیل کړه او دا ضروري شی دی. نو د هغوی مې مجبور کړم چې په دې باندې کار وکړم او پسې بشپړ یې کړم. درمل صاحب موږ داسې خورې ورې مقالې د شعر په حصه کې لرو. ما چې لوستی دی یوه شعر پېژندنه د روحي صاحب یو اثر و یو لنډ، نورې نو داسې کتابونه چې جامع بحث دي په شعر باندې سوی او یا دې په یو برخه باندې سوی، داسې شیان هم ډېر کم لرو، یعنې کتابونه ډېر کم لرو. بل دا ده چې په دنیا کې په ادبیاتو باندې کار کیږي او هر ورځ نوي مسایل مطرح کیږي. د موږ بل مشکل دا ده چې هماغه څه چې مو پخوا لوستي دي هماغه په یو بله بڼه باندې تر بل عنوان لاندې تکرارو، نوي مسایل ډېر کم مطرح کیږي. ستاسو په دې کتاب کې په نویو موضوعاتو باندې چې بحث شوی دی چې فرضاً زموږ ادیبانو نه ده ورباندې کړی، داسې مسایل هم شته؟ او بالکل په دې کتاب کې نوي موضوعات ډېر دي. زموږ د پخوانۍ دودیزې کرکټنې یو مشکل دا دی یا د شعر پېژندنې چې په کلیاتو باندې ډېر بحث کړی، مثلا وایي تخیل یو تعریف وکړي بیا یو مثال ورکړي او یا وزن صنعتونه او د تشبیه او استعارې یو مثال ورکړي. په دې برخو کتابونه لیکل شوي دي. دې کتابونو یو مشکل دا دی چې په دې کتابونو کې سړی نه پوهېږي چې مثلا د تشبیه، استعاره یا سمبول و اسطوره د شعر د کومې برخې سره اړه لري، یا مثلا د آهنګ د شعر د کومې برخې سره اړه لري، یا د فنونو د کومې برخې سره اړه لري، او یا د شعر ژبه د فنونو د کومې برخې سره لري. موږ په ادبي فنونو کې مثلا بدیع دی، بیان دی او معانی دی. په دې باندې د پوهنتون د شاګردانو لپاره بیل بیل کتابونه لیکل شوي دي، خو د دې کتابونو یو مشکل دا دی چې هغه ضرور شیان دي، غیر ضروري شیانونه نه دي بیل کړي. بل دا چې بیلګې ډېرې یو ډول بیلګې دي د بینوا صاحب ادبي فنون چې چاپ شوي د حنان بارکزي یوه بیلګې پکې ورکړي تر اوسه پورې ورکوي، یا د شمس الدین کاکړ شیدا د شعرونو یوه بیلګه دي تر اوسه پورې ورکوي او هغه هم په مقفه شاعرۍ کې. ما یو خو بیخي ده زموږ استاد د ژوندیو معاصرو ځوانو ملګرو شاعري ډېره پکې راخیستې یا د استادانو. او بل دا چې دغه فنون یو ډول پکې طبقه بندي شوي، د شعر یو نوې طبقه بندي ده چې مثلا د تخیل په برخه کې څه شی راځي، د بیان په نوم کوم علم چې دی چې تشبیهات، استعارې او تصویرونه پکې تشریح کېږي، دا ټول د تخیل تر عنوان لاندې باید تشریح شي. د بدیع په نامه کوم علم دی چې په هغې کې صنعتونه، لفظي ښکلاګانې، تجنیس او تکرار دغه شان دا ټول د شعر د آهنګ په برخه کې تشریح کېږي او موږ دې ته اشاره نه ده کړې چې دا د شعر د کومې برخې سره اړیکه لري. بل دا چې د ژبې باره موږ وایو چې ژبه د شعر مهمه برخه ده، خو په دې نه پوهېږو چې کوم علم دا ژبه تشریح کوي یا مو ډېر پام نه دی ورته کړی. زما په نظر معانی چې دی د شعر د ژبې سره اړیکه لري. بله خبره ده چې په ادبیاتو کې لکه تا چې وویل نوې مسلې ډېرې ډسکس کېږي. اوس شاعرۍ کې تشبیه ممکن دومره مهمه نه وي لکه څومره چې پاراډاکس، حسمیزي، اسطوره او سمبول باندې بحث کیږي. ما په دې باندې هغه مسایل چې ډېر نوي دي هغوی باندې مې کوشش کړی چې ډېر بحث وکړم. او بل دا چې د شعر د تصویر په اړه په پښتو ادبیاتو کې بحث نوی دی، اوس را شروع شوی که ویم د مقالو په حد کې دی. په دې باندې ډېر اوږد بحث شوی او په اسطورو باندې ډېر اوږد او مفصل بحث شوی او په سمبولونو باندې ډېر مفصل بحث شوی. او د بحث ترڅنګ دغه هم ښودل شوي چې مثلا د سمبول ښکلایي
ښکلایز منطق څه شی دی؟ موږ وایو سمبول مهم دی. ولې مهم دی؟ که په دې شعر کې سمبول دی او په دې کې نشته، دا شعر په کوم دلیل دی؟ نه خدای د سمبول ښکلایز کمال څه دی یا وظیفه څه دی چې دا شعر ښکلی کړی؟ نقش همدغه کوم د ټولو عناصرو. او بله لویه خبره ده چې مثلا موږ په پښتو کې نوې شاعري چې دود شوې ده، د آزاده شاعري، سپینه شاعري، په دې کې د نوي ادبي سبکونه کارېدلي لکه سورریالیزم. مثلا د دې سره په پښتو کې اشنایي کمه ده. ما حتی مقاله هم نه دی ورباندې لوستې یا به لیکل شوي وي، ډېر کم اشارې ورته شوي. زما په دې کتاب کې به دغه هم تشریح شي چې د نوې شاعرۍ کمالونه څه شی دي، دغه تصویرونه منطقي دي نه دي منطقي، خلک ولې عکس العمل ورسره ښیي، او د دوی ښکلایز منطق څه شی دی. او د دې شعر د موسیقي برخه هم ډېره لویه ده، ځکه چې موسیقي هم د شعر ډېر لوی عنصر دی. او بیا یوازې په وزن کې نه خلاصه کېږي چې موږ یوازې د شعر وزن ته موسیقي وایو. ډېر رقمونه لري، او داخلي موسیقي او کناري موسیقي. بیا په داخلي موسیقي کې ډېر زیات ظرافتونه دي چې هغه ته د شاعرانو متوجه کېدل پکار دي. نو د دې کتاب نه زما یوه موخه دا وه چې که چېرې موږ په ښې شاعرۍ باندې پوه شو، که دا کتاب وکړی شي چې اقلا د درو څلورو ښو شاعرانو بېلګې ما زیاتې ورکړي دي، استاد پسرلي، د کاروان صاحب، د درویش دراني او د ځینو نورو معاصرو ملګرو چې زما په نظر ټول منلې شاعري دی او اوچته شاعري ده. که چېرې دا کتاب وکړی شي چې د دې لویو شاعرانو په درک کې موږ سره مرسته وکړي، زه فکر کوم چې دا کتاب خپل نقش ادا کولی شي. ځکه چې ادبیات هغه مهال وده کوي چې موږ اصیل هنر وپېژنو او لوی شاعران وپېژنو. د لویو شاعرانو د پېژندلو سره زموږ فرهنګي سویه لوړېږي، زموږ تخیل توسع پیدا کوي او زموږ فکري عاطفي وده ګړندېږي. نو په دې لحاظ زه فکر کوم که د تیوریک بحثونه یې په ځینو خلکو باندې ومغمیږي، اوږده به وي، ځینو خلکو ته به کېدای شي اوږده وي. خو دا بېلګې چې ما راخیستي، د بېلګو په انتخاب کې مې ډېر دقت کړی. زه فکر کوم چې دا بېلګې هم چې څوک ولولي پوه به شي چې شاعري تا ته خبرې ښکاري، که څوک پوهېږي خبرې ګرانې دي. تاسو ډېر جالب موضوع ته اشاره وکړه په خپلو خبرو کې. د نقادانو یو کار همدا دی چې ښه اثار باید معرفي کړي، او دا ډېره مرسته کولی شي. متاسفانه په افغانستان کې او دا چې ما لیدلي دي اکثره داسې چې دا غونډو ته خلک زړه نه ښه کوي او څه نه ورنه یادوي. یو دلیل یې همدا ده چې زه د تا غونډې ته درغلم او ته به زما غونډې ته راځې، ما د تا ښه وویل او ته به زما ښه وایې. په دې ترتیب سره موږ له ځوانانو سره ظلم کوو، له خپل ادب سره ظلم کوو، او دا ښه خبره نه ده. یعنی موږ باید له دې وړو وړو چوکاټونو باید راووځو. موږ که غواړو چې ښه ادب ولرو، اوچت ادب ولرو، باید د دغو قالبونو له دغو چوکاټونو راووځو او د خدای دپاره خبره وکړو. کتاب به مو ټول څو مخه شي؟ تقریبا 500-600 صفحې کېږي. درمل صاحب، خلک له تیوریکو مسایلو سره او هغه هم چې په ډېرو جزئیاتو سره یې ډېره دلچسپي نه ښیي. تاسې کوم بحثونه مو چې کړي دي ډېر جزئیاتو ته تللي یاستئ، څه فکر کوئ چې خلک به لوستلو ته زړه ښه کړي که بیا نه کړي؟ دا خو د دغسې خلکو کتاب دی چې د دې برخې سره شوق لري، او د جزئیاتو دلیل دا دی چې ما په دې برخه کې کتابونه نه دي لوستي. زه خپله د فارسي، اردو، د انګلیسي د اثارو یو لوستونکی یم. هغلته چې په کومو جزئیاتو بحثونه کېږي په ظرافتونو، نو هغه هم په پښتو کې ډېر کمه توجه ورته شوې او ډېرو کمو لیکوالانو ورته کړې. نو زما په نظر دا یوه تشه وه. او بله دلیل زما دا و چې که چېرې موږ غواړو چې زما دپاره په دې لویو مشاعرو کې، په دې غونډو کې زیاتره وخت داسې وي چې یو ډېر عالي شعر وي، ډېر ښه شعر وي، ډېر لوی شاعر وي، هغه د خلکو د سترګو نه پټ پاتې وي، او یو څوک وي شعارونه ورکوي، کنځل کوي، بد ردې وایي، هغه خلکو په سر کې نیولی وي، شاعر ورته وایي. ما فکر وکړو چې د دې علت څه دی او څنګه د دې حالت نه ځان خلاصولی شو. بیا مې په نورو ژبو کې مطالعه وکړه، دغه دورې په نورو ژبو کې هم تېرې شوي. مثلا په اردو کې تېره شوې چې خلکو لوی شاعران نه پېژندل، یو وخت و غالب به یې نه پېژندو، یو بل به یې پېژندو. فارسي کې تېره شوې. د دې مشکل نه د راوتلو دپاره بیا د مغربي ژبې نقادانو یو کار کړی چې په دې لویو شاعرانو باندې کتابونه لیکلي او ډېر په جزئیات یې ورباندې لیکلي. د هغوی د شعر ټولې ښکلاوي تشریح کړي. تاسو که په حافظ باندې لیکل شوي کتابونه ولولئ، دا د سلګونو نه ماوړي. په دې کتابونو کې دغه سیم دي چې 10 جلده 20 جلده او لوی لوی کتابونه ورباندې لیکل شوي په ژبې باندې، په موسیقۍ باندې، د په ژوند باندې، د په افکارو باندې، د په تمایلاتو باندې، یعنې هر چا د یوې زاویې نه ورکتلي. زه فکر کوم که په ایران کې یا په پاکستان کې یا زموږ په ګاونډ یا
په بل ارزای کې چې ذوق لوړ دی هغه وجه دا نه دی چې خلک همدغه سي پیدا شوي بازوخه دي. وجه دا دی چې نقادان مرسته ورسره کړي، د لاس نه نیولې د ټیټو اثارو نه لوړ اثار ته ورپورته کړي، هغه ورته تشریح کړي، هغه دغه سي کړي چې د دوی سطحې ته ورته راوستلي چې ورباندې پوهېږي. زه خپل د ادبیاتو په خیر دا بولم چې موږ تیوریک بحثونه ډېر وکړو او لای په جزئیاتو وکړو. نو په دې اساس ما خو خپل یو ضرورت احساسولو چې دا بحث په جزئیاتو وشي. نه پوهېږم لوستونکي به یې ولولي که نه. کورو مدان ډېره مننه.